ಅಭಿಮಾನ ಪಾತಿಶ್ವಿವತನವಾಯ್ ಮುಖ ಕಾಣಿ ಬಿಟ್ಟಿದೆ ಲವಂಶಿ ಬುಯ್ರಿಸಿ. السلام علیکم گران مینوالو زین سا سرو ملنگ حضرت بلال پا پروگرام خواروار لالنو که رازی مینوالو یو زل بیا دا عبید افنان سیب نا غزل و رو افنان سیب و که خیسته غزل و مینوال تا ڈالی کن و دیر منن بیو کن دیر دیر منن بلال سیب غزل لیجی چی پا ما باندی علم دا جڑی دلو دے کن دے پا ما باندی علم دا جڑی دلو دے کن دے جانانا پا مزرد سوزی دلو دے کن دے پا ما باندی علم دا جڑی دلو دے کن دے جانانا پا مزرد سوزی دلو دے کن دے او پیرا تا تاویز دا مین توب کوی منم دے پیرا تا تاویز دا مین توب کوی منم دے خمال را پا کار دا سبری دلو دے کن دے پیرا تا تاویز دا مین توب کوی منم دے پیرت تاویز د مین توپ کوي منم دی خمال ر پکار د صبر دل دی کنه دی او منم چې ظالم جانان شنو ظالم شي ستمګر شي منم چې جانان شي نو ظالم شي ستمګر شي زما هغه بیخي د زړه چودل دی کنه دی او چې مان لاس چا پیر کړی او ګوري رقیب ته چې مان لاس چا پیر کړی او ګوري رقیب ته په غاړه کې تور مار د پری خودل دی کنه دی زمانہ چی رخصت اخلی جانان زړه دی سنگ دے زمانہ چی رخصت اخلی جانان زړه دی سنگ دے رختیا وای جہان په خوځې دلو دے کنه دے ډیر خا ډیر یو چاته ویل یو چاته ویل چې تاله دلې دیو کنه یو چاته ویل چې تاله دلې دیو کنه اپنان لکه په ګل پرې جې دلو دے کنه دے ډیر خا ډیر چاته ویل یو چاته ویل چې تالی دل دیو کنه اپنان لکه د ګل پرې جې دلو دی کنه